بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو زه ستاسو قربا محمد فرحات په پروګرام شعر او شاعري کې موجود یم د باړې سیمې اکاخیلو علاقه کې یو مرګري سره چې نامه یې مختیار تخلص یې پرسان دی. دوی نه به د دې شاعري باره کې د دوی د زندګۍ باره کې پوښتنې کوو. مختیار افریدي تاسو لا په پروګرام شعر او شاعري کې هرکلی وایي. مننه کوم فرحات صاحب چې تاسو موږ راغلو قیمتي وخت مو وکړو. لا ډېره مننه کوم. مختیار افریدي د خپلو مینهوالو سره په لنډو الفاظو کې تعارف وکړه. د ما نوم خو مختیار دی او کوخیل کوم سره متعلق دی. درو اډې سره نږدې هلته پاتې کېږم او د ادب په نامه باندې پرسان یادېږم. مختیار افریدي صاحب تاسو د شاعري د کم وخت نه شروع کړي او د شاعري استاد تاسو څوک دی؟ مننه فرحت بھائی. زه خو تقریبا کم لیک چې دی موت ګل لیک مې 2005 نه شروع کړی و. بیا چې کله الوکې کې حالات خراب شول انقلاب شو نو په دا کې مو کم چې بیا مستقل لیک شروع کړو دا 2010 نه مو سټارټ اغستی دی. او بل د استاد خو په الحال د مو تقریبا بدري دي چې یو بهر دی دوبۍ کې د عبدالغفار پښتون صاحب او بل دلته متشا جنون صاحب او دلاور خاموش صاحب دی چې د حمزه ادبي لښکر ټولنې غونډې صدر هم دی. مختیار افریدي صاحب د خپلو مینهوالو سره خپل خوندور کلام هم شریک کړه. مننه فرحت بھائی. د دغه وخت یاران خو یار په کاڼو ولي د دغه وخت یاران خو یار په کاڼو ولي او لکه چې وویني څوک مار په کاڼو ولي او د دغه وخت یاران خو یار په کاڼو ولي او لکه چې وویني څوک مار په کاڼو ولي او خدایه دا کوم وخت دې پاتې کړم حیران یم. فرحت بھائی خدایه دا کوم وخت دې پاتې کړم حیران یم. زوی راپاسي او خپل پلار په کاڼو ولي. ډېر زبردست. دا شعر یو ځل بیا وویل. ډېره مننه. خدایه دا کوم وخت دې پاتې کړم حیران یم. زوی راپاسي او خپل پلار په کاڼو ولي. او بل شعر دی پکې چې ای زړګیه د وفا تمه ترې مه کړه ای زړګیه د وفا تمه ترې مه کړه دا بعضې ښکلي خو اعتبار په کاڼو ولي. ډېر زبردست. او دا درې شعره نور چې لکه باران چې په شیبو ورېږي لکه باران چې په شیبو ورېږي او داسې مې اوښکې په لیمو ورېږي او خیبره تا باندې چې ننګ ونه کړي. فرحت بھائی خیبره تا باندې چې ننګ ونه کړي او کاڼي دې تل په افریدو ورېږي. ډېر زبردست. دا شعر یو ځل بیا ویل. ډېره مننه ډېره مننه. خیبره تا باندې چې ننګ ونه کړي او کاڼي دې تل په افریدو ورېږي او شوم د الفت د تقاضو نه خبر شوم د الفت د تقاضو نه خبر او صبر زما د حوصلو ورېږي او پرسانه ولې کړې ګیلې له ځانه پرسانه ولې کړې ګیلې له ځانه واورې همیش په تور غرو ورېږي. ډېر زبردست. مننه. او غزل دی چې دا چې شعر دی ګودرونه داسې ښکاري دا چې شعر دی ګودرونه داسې ښکاري او پرې تېر شوي خزانونه داسې ښکاري او دا چې نن پکې شور نه کوي بلبلې. فرحت وایي دا چې نن پکې شور نه کوي بلبلې او خزان شوي دي باغونه داسې ښکاري او چې په نیمه شپه دیدن ته د یار درومي چې په نیمه شپه دیدن ته د یار درومي او ډېر به وخوري خپل سرونه داسې ښکاري. ډېر زبردست. او چې پرسان یې په دیدن پسې ړندېږم چې پرسان یې په دیدن پسې ړندېږم او دیکات شوي دیدنونه داسې ښکاري. یو دوه شعره دي موزیګري چې نن چې زما سره دلبر نشته نن چې زما سره دلبر نشته او ځکه هېڅ خوند د مازدیګر نشته. او ربه پوهېږم ګناهګار دی یمه ربه پوهېږم ګناهګار دی یمه او چې په دعا کې مې اثر نشته. ډېر زبردست. ربه پوهېږم ګناهګار دی یمه او چې په دعا کې مې اثر نشته. او پرسانه ودې کړه چې بیا لوزونه پرسانه ودې کړه چې بیا لوزونه او رکشه په تا مې نور باور نشته. ډېر زبردست. ډېر زبردست. مختیار صاحب د الوکې انقلاب تېر شوی ډېر سخت حالات تېر شوي د ده په هکله که تاسو یو غزل یا شعر لیکلی وي هغه هم د خپلو مینهوالو سره ډالۍ کړه. مننه فرحت بھائی. نو لکه په مینه که جنون ولاړ دی لکه په مینه کې جنون ولاړ دی او په خپل وطن داسې پښتون ولاړ دی او ډېر یې شړلي دي په ټیټو سترګو ډېر یې شړلي دي په ټیټو سترګو ډېر یې شړلي دي په ټیټو سترګو او پښتون ته کله یو قانون ولاړ دی او نن د اغیار ظلم ستم په وړاندې نن د اغیار ظلم ستم په وړاندې او هر ځای پښتون لکه دستون ولاړ دی.
او اغیار هر څوک اتحاد کړی دی اغیار هر څوک اتحاد کړی دی اغیار هر څوک اتحاد کړی دی او دلته پښتون سره پښتون ولاړ دی زبردست ډېره مننه فرحت بھائی اغیار هر څوک اتحاد کړی دی او دلته پښتون سره پښتون ولاړ دی او دغه تورخم د پښتنو په منځ کې دغه تورخم د پښتنو په منځ کې او راته په مخه کې بیلتون ولاړ دی ډېر زبردست مننه او پرسانه ووایه پښتون ته ویښ شه پرسانه ووایه پښتون ته ویښ شه او پښتونه ولې د ژبون ولاړ دی مننه ډېره مننه مننه فرحات بھائی د غزل نه مخکې یو شعر دی چې دا چې د رنګه یم تکتور سوی دا چې د رنګه یم تکتور سوی او دا د چا مینه یم په اور سوی ډېر زبردست مننه فرحات بھائی دا چې د رنګه یم تکتور سوی او دا د چا مینه یم په اور سوی او غزل دی چې دا خو زما په زړګي اور لګوي دا خو زما په زړګي اور لګوي او خال چې په زنه باندې تور لګوي او راته یې ویل مړوند مې پرېږده اشنا راته یې ویل مړوند مې پرېږده اشنا او راته پیغور د بنګړو شور لګوي او فرحت بھائی شعر دی چې رقیب چې وینم زه د یار په خوا کې رقیب چې وینم زه د یار په خوا کې لکه چې اور زما په کور لګوي ډېر ښه ماشاءالله مننه ډېره مننه او رقیب چې وینم زه د یار په خوا کې لکه چې اور زما په کور لګوي او هر ادا هر خندا د جانان هر ادا هر خندا د جانان زما په خوږ زړګي ټکور لګوي او ښکاري پرسان شو لیونی په عشق کې ښکاري پرسان شو لیونی په عشق کې او ستا تصویرونه لور په لور لګوي ډېره مننه فرحت بھائی ډېره مننه شکیل ملنګ دی ډاکټر حنات ګل مظلوم دی ضیا بختور او اختر ولی دا غو ډیره مننه کوم چې موږ صاحب دا پروګرام کې حصہ واخیسته ګرانو کتونکو دا مختیار صاحب چې تاسو خوندور کلام پیش کړلو د داسې نورو پروګرامونو لپاره د موږ سره رابطه کولای شو نمبر د تاسو لا په سکرین باندې لیدای شي تر بل پروګرام پرې زه تاسو قربا محمد فرحات تاسو نه اجازه غواړم په لوی الله مسپارم والسلام